رانی هوادوالو سلامونه نیکی هیلی میومنه حالا دیوه که چی روغ و جوڑ و خوشحال و مسیبی دوستانو د سپتامبر پلسم نیتمی پا ورجینیا که کانسرتو دی رزیات خوشحال شوما چه التلارم خپل هوادوال میولی دی البته د مختلف و قومون از ما کانسرت راغیلی و دیر او خپل او پا درپوری کانسرتو څرنګه چې دا کانسر د افغانستان د ورځې په مناسبت تهیه شوی و یعنی د استقلال ورځ تجلیل و زه چې چېرته هم د افغانستان نوم یاد شي نو په ډېر فخر او افتخار باندې هغه پروګرامو ته زه ځمه او ځمه خپل هیوادوالو ته خپل سندرې وایمه نو څرنګه چې زما هیوادوال نوي د افغانستانه هم راغلي ول او نوي ماجر شوي وه ډېر مې علاقه وه چې هغوی هم باید د نږدې نه وګورمه او په اوسني شرایطو کې چې په افغانستان کې په هنر موسیقي او د زموږ د کلچر په ښکلاګانو ښایستونو باندې بندیزونه لګېدلي دي نو دغسې جشنونه او دغسې پروګرامو ته زموږ هیوادوال اړتیا لري مونږ باید خپل دغه کلچر او فرهنګ باید دوی له مخې وانخلو باید هر چېرته چې دي هغه خپله افغاني موسیقي ژوندی وساتو نو زه کانسرت کې مې ګډون وکړې متاسفانه ووایم چې بدبختانه ووایم چې په کانسرت کې یو نزاکت پیښ شو چې ساوند سیستم ډېر زیات خراب و او ساوند بېه اندازه خراب و مخکې له دې نه چې مونږ پروګرام ته لاړ شو یو میاشتې ما دومره آمادګي ونیوله دومره تیاری مې ونیولې څه ښایسته ښایسته سندرې مې خپل هیوادوالو ته تهیه کړې وه چې په دې پروګرام کې زه دوی ته هر قسم سندرې ووایم زارګي ازبکي فارسي پښتو یعنې د هر ملیت دپاره د هر قوم د خوشحالېدو دپاره ما سندرې مشق و تمرین کړی و د خپل ګروپ سره زه هلته ولاړمه متاسفانه چې ساوند سیستم دومره زیات خراب و چې ما نشوی کولی چې په هغه ساوند سیستم کې د دوه ساعته زه پروګرام په ژوندی بڼه باندې زه تیر کړم نو اصحاب مې لږ خراب شو کنې په دې 15 کاله چې زه هنرمنده یم زه سندرې وایم په ټول عمر کې زما اصحاب نه دي خراب شوي هیڅ وخت ما داسې یو کار نه و کړی چې زما نه خدای نخواسته کومه بې نزاکتي وشي خو زه دا خومه چې زه د خپل هیوادوالو نه زه د خپل هیوادوال نه زه صحیح معذرت غواړم مګم د ظالم په مقابل کې د ظلم په مقابل کې باید سړی ودرېږي باید خپل دفاع وکړي ځکه چې ساوند سیستم والا ته دوی وویله چې موږ ساوند والا ته $10,000 ورکړي دي نو په $10,000 کې ظالمه ته چې راځې یو مشهور هنرمند هم تا ته راځي او تا ته 10,000 نفره راځي موږ کانسرت ورکوو نه نو ته ساوند دومره خراب راوړې چې ته دونه پیسې هم واخلې او ستا ساوند سیستم هلته کار نه کوي یا ژغ نه راځي او ټول زما موزیشن په همدغه تکلیف و ټول راته وویلې چې موږ ستا ژغ نه اورو نو بیا زه مجبوره سولم چې داسې یو عکس العمل وکړم چې نور آینده هر هنرمند چې راځي آینده خیال وساتي چې ساوند سیستم یې باید ښه وي هر څوک چې پروګرام نیسي مخکې له مخکې باید ساوند سیستم د هنرمند په زړه راوړي که ساوند سیستم دې په زړه نه وي ته سندرې نه شې ویلی لکه یو قومندان چې جنګ ته ځي سلا نه لري عسکر نه لري هغه جنګ څنګه وکړي هغه دښمن ته څنګه ماته ورکړي زه هم په همغسې یو جبهه کې ما هغه ورځ قرار درلودې چې ما ساوند سیستم ډېر خراب و ما نه شوی کولی چې دا دوه ګنټې زه سندرې خپلو هیوادوالو ته ووایم نو په هر حال دوستانو هلته زما ډېر زیات مینهوال راغلي وه بیا هم زه ولاړمه بعضې دوستان چې هلته راغلي وه زما نه ډېره زیات پذیرایي وکړله د هغوی نه ډېر زیات مننه کوم د دوی د کور ودانۍ هارون حکیمي صاحب د باري جهاني صاحب څخه د دوی د کور ودانۍ د آصف علي کوزی چې که څه هم میلمانه موږ د بل چا وو د میلمانه وو خو زموږ میلمانه وازي هغوی یا به مصروفه ول یا به څنګه ول خو زموږ میهمانوازي دغه زموږ دوستانو وکړله چې د دوی نه ډېره زیاته منندوی یم نو دوستانو اوس په میډیا کې تاسې ګورئ چې زما هغه یوه ټکی چې ما مایک غورځولی دی
زما بعضی افغانان غلطی خبری غلطی کومنتونه لیکي دغه یوازې دغه شی لیکي کنه دغه شی شی چې ما مایک ورزولای دی او ما داس یو دا بنزاکتی نه و ما تاسو ته وویل چې د ظالم په مقابل کې به درېږي چې هر څوک ظلم کوي یا استفاده جویی کوي باید خپل سړی خپل دفاع وکړي نو ما هلته خپل دفاع وکړله چې نور آینده چې څوک پیسې اخلي باید زموږ په سترګو کې خاري ونه کړي نو دوستانو بیا هم ما زرالم تاسو حاضره شوله م سندرې مې تاسو ته لپسین کړلې ستاسو د خوشحالۍ په خاطر راغلی وم مګم د خلکو خبرې خو داسې دي دوستانو که لکه ډبورې غوندې دي که د په سر واخیستئ نو ترې لاندې کېږي او که د تر پښو لاندې کوي نو لوړېږي نو زه د خلکو خبرو ته چندانې ارزښت نه ورکوم چې دښمنان دي که هر رقم خلک دي چې ما پسې غلط تبلیغات کوي ودي کې مګم حقیقت دا و چې ساوند سیستم ډېر زیات خراب و نو پکار دا و چې د امریکا کور ده که دغه څه چې دا برنامه تهیه کړې و ما نه باید معذرت خواهي کړې و ځکه چې دا برنامه ټول د دوی په لاس کې وه ساوند سیستم دوی راوستي و ځکه چې زه یو ورځ مخکې د ساوند سیستم نه د کانسرت نه یو ورځ مخکې زه ولاړم چې ساوند سیستم زه چک کړم ما غوښته چې باید ساوند زه پخپله چک کړم چې ساوند مې باید صحیح یې متاسفانه زه چې لاړم د دوی انجینیر تشریف نه درلودې نو موږ دغسې برته رالو موږ ته یې وویل چې بیخي نغمه جانې بېغمه سه $10,000 موږ ورکړي دي ساوند سیستم ډېر ښه ساوند سیستم دی نو ما یو اعتبار وکړې ولاړم نو بس دغسې یو پریشانۍ سره مخامخ شو دوستانو بیا هم هر چېرته چې افغانان دي زما د زړه سر دی زه ځمه ورته هر چېرته چې زه چې د افغانستان نوم یې په ډېرو ناچیزو پیسو باندې زه د پروګرام ته تللی وم چې د افغانستان نوم چې څه یا بېخي زه فریزمه بل دوه کاله د مخه هم ارونجان حکیمي دا برنامه دوی تهیه کړی و د دوی په خوښه باندې زه هلته ولاړم زما ډېر هرکلی وشو ډېر زما قدردانی وشو د ښو خاطرو سره لاړم خو بیا هم هلته ساوند سیستم یو لږ مشکل درلودی همیشه د دغسې مشکل سره موږ مخامخ کیږو خو نور آینده دې داسې وکړي چې هر څوک پروګرام نیسي ساوند سیستم دې د هنرمند په زړه ونیسي چې موږ څه شی غواړو هماغه شیان دې موږ ته تهیه کړي نو بیا د دغسې یو مشکل سره موږ نه مخامخ کیږو دوستانو په دې پروګرام کې 10,000 کسان راغلي و دا 10,000 کسان خو تاسو معلومه ده چې حتماً زما د پاره راغلي دي دوی خو نه د خبرو د پاره راځي نه د کومبل نمایش د پاره راځي دلته هر چېرته چې هنرمند کانسرت ورکي د هنر او د موسیقي پروګرام چې خلک د موسیقي او د هنر تږي دي راځي چې ځان خوشاله کې خپل ستړیا لرې کې نو دا خلک ټول زما د پاره راغلي و دا افغانان ټول غوښته چې زما سندرې واوري خو زه ډېره خفه په دې سولم چې هغه امادګي چې ما درلوده هغه سندرې چې ما باید دوی ته ویلي وای ومې نه شوی کولای چې ورته ویې وایم په دې خفه سولم هنر د افغانستان خپل خلکو په مقابل کې نه خرڅوم او نه ما کوم کبر غرور کړی دی مګم د ظالم په مقابل کې چې څوک درسره ظلم کوي او په سترګو ته خاورې اچوي باید همیشه ودرېږو خپل حق او حقوق وغواړو افغانانو دپاره چې ټول یې سره راټول کړله مګم اشتباه یې په دې کړې وه چې ساوند سیستم یې ډېر خراب راوړي وه نو زه ډېر زیات خفه کړلم د سټیج په سر دومره زه په ټول عمر کې نه وم عصباني شوی لکه چې هغه ورځ ما مایک وغورځوئ ډېر ښه راوړی وی خو کیدای سي دوی هم خطا ایستل سوي به وي د دوی به هم داسې فکر کاوه چې ساوند سیستم به په دې سویه خراب نه وي په هر حال دوستانو خبرې مې ډېرې وکړلې نو بیا هم د خپلو دوستانو نه هیله کوم دبړله خو کوشش وکړئ چې حقیقتونه ووایاست د خپل هیواد په خاطر د خلکو په خاطر او د الله په خاطر همیشه حقیقت ووایاست رښتیا ووایاست نو ځکه چې موږ تاسو مسلمانان هم یو زه هم بیا هم تاسو نه ډېره زیاته مننه او ډېره ما دپاره یوه ښه ورځ وه چې ما خپل افغانان داسې خوشحاله ولیدله او راپانده بیرغونه مې ولیدله چې د دوی په لاس کې د افغانستان درې رنګه بیرغ رپېدی نو ما ته داسې احساس وشو چې زه په خپل وطن افغانستان کې یم ستاسو نه ټوله مننه کوم الله مو روغ جوړ لره انشاءالله بیا بل پروګراموکې بل پروګراموکې به دغسې تخنیکي عوارض انشاءالله به نه یي او نغمه به تاسو ته به ښایسته ښایسته سندرو سره به بیا حاضره یې او هنرنمایي به کوي الله مو مل شه.